यार एक काम कर दोगे छोटा सा, एक मिनट तार पकड़ के वहां पहुंचा दोगे, मैं कैमरा उठा लेता हूँ। ठीक है खाली पड़े रहता है उधर से, खाली पड़े वो सर क्या सुन रहा हो वो وزير سيما قبل جلسة بوزارة تركيا بموت مع هندستان ده زمان انتوا بقى خوكي ترجم لك راغره دوس انت تاس مري ورده كده وانت बैठो। नहीं नहीं ये कड़ी। अच्छा बोलना आपने, एक मिनट रुको। बोलो हेलो आपने नहीं वोट लिखी आपने वोट लिखी एक मिनट। हाँ जी बोलो जी, बोलो बोलो। कौन जमानत है युवा कतार पुलमड़ी सारे हुकुमचंद राम भरोस ड्रेवर के महेंद्र सिंह सचदेवा आगाम दे राम भरोस शरीकवान और राम भरोस जावा दे वाई मलिक दे अफगानिस्तान के मलना सदरी वरी दवी करबो और जगह पचांग के रेमल सिंह चोपड़ा चिपन एक देव आपकी वदा हमारा रवान दे और जख पला कृपाल सिंह मुलाकात शिदा खलक टोल दे आयात गर्दजी और दे हरमंदान शिविरी और हंदारंगा को चाय और हंदारंगा जमुन सलाम गर्दिजाए دے گردزی نہ بزین کی نشان نہ پتہ کہ یو گرزے بل گرزے پیدا رحمت گل او بابائے او ہندارا گایت گرزے دا خریم سرا دے کی ترقی سیب نہ ونی سرا تر امین تر کرمال تر ناتیو تر ربنی تر کو سب پوری من سرا لگا دے کون دے مسیکے گے او افغانستان کی دی انجمن دی مسیکے سب تفری رئیس ہم دے پرادا دے تندور تو تکا مو چھ اندا سے ہنرمندان رٹول کڑی او اندارنګ ګولان رټول پی او د خلکو زړه ته کرا وروبه او خندارنګ سرتور خدای اسی هم چیخ نری پسر نغمان از اسم گی چه هم دنده و نرمدان پو پشار داله که دی دیره من دنده دلته تشیط آور دی خندارنگ ویش اندرام چوبه که زمانگ بیوت لیکنی یا پو نیم اخلابان دی تشیط آور دی خندارنگ زمانگ دی سرجوا دی کوم مشر بارک سنگ سرجوا و دی سجمی دوال ټول سره ناست یو او د ډوډۍ نه وروسته د خپل هنر ته د آیات ګرزي په هدایت باندې د ګرو په مشوره باندې خپلې موسیقۍ ته دوام ورکوو کولی شئ چې په دسترخوان باندې څوک سات ونه کړي خپل ګروپ ته راغلی ده نن زموږ د
دی بنزاسته قوم دی دوان مرمانی یو چې واکان زه دې ته د زړه کوم احترام درم بلکې زه تکه چې د افغانستان ټول هنرمندان دې ته احترام لري یو چک چک افتخاري وکړي او زمونږ هر هنرمند سره چې دلته ډېر په عزت باندې دی ورته ګوري ډېر په عزت دی وطن تللی دي او بله خبره دا ده چې واکان زه زمونږ د پکتیا کلتور اته د افغانستان کلتور زموږ د خوست اندوان ده دا به ستاسو په مصرف هم دا خبره وایي دا رحمت نور دې چې هم ویلي دي دلته هم ویلي دي ته وزیران وایي په کلتور خلک دي ډېر په نظم خلک دي بس کیمرا لے جانا ہی کٹاوزر تو پھر آنگو کٹاواز خال ہوتا بہ جاؤ نا بھائی ارے پھر کی ہو گیا یار تھی تو مہمان ہے گئے پہلے میں ثبوت کٹھے کرنا کیوں ثبوت کٹھے کرنا پھر لانا پگیڑا ضروری ہے نا بالکل چوکی میں بٹھا دو خالی پریش نہیں وہ سارا جم کو سب ہو اور کدھر گئی بیٹری لے کے آ جلدی جاؤ مونٹی دے کرو پوچھ گیا بیٹری کدھر اچھا ہلو یہ اتنا ہے ٹھیک ہے فرسٹ کلاس جس میں رشن دکھ رہی
دسترخانه انداسې ژوندۍ لري روح دی وی پروا نه کوي خو مخکې له دې نه چې ټول دوستان ستې ته تشریف راوړي دلته مخامخ کښېني د پیر محمد چې تاسو یې د افغانستان د لمر تلویزیون او د شمشاد تلویزیون نه شاید لیدلی وي او پېژنئ د هغې څخه غرنۍ سندرې اورو پکتیاوالې غرنۍ سندرې Thank you.
Kumar
خوندې وکړو او هر څا په ملګرو باندې خوند کوي او دې پښتنو کې موږ هم پښتنه یو یو متل دی وایي چې پیغمبران د څلورو یارانو سره خوند کوي په ملګرو باندې هر څه خوند کوي او زمونږ دې په خاطر چې دا پروګرام ډېر ښکلی ډېر نازنین ډېر کلچین دی ولاړې ملګرو ته هیله کوو چې کلنې خو پرتی دي خیر دی که چوکۍ نه وي په ډاک باندې کښېني چې دې پروګرام څخه خوند واخلي محترمہ پیر محمد کوچی تھا کہ خلق فرمائشات زیاد تھی دوستان زیاد تھی فرمائشات زیاد تھی دیوے دی خوش دی جگو غرو اگر چې مخ یو لا خو غره نه سندره وا خلق وای چې جگو غرو دی غریبې سندره وای دی وای پیر محمد کوچی وا کر کلی مری لري کلی غل لري کلی आवाज لري او خندارنګ تاسو باید د شمشاد د تلویزیون یا د لمر د تلویزیون په سکرین په پرده باندې دوی خوشنصیبي سیریل لیدلی وي
چوپڑا چھ پڑوسنی واہ کے زمنگ مخترم درمرام چوپڑا
لکچر مریض دی دغه نمائنده وروري محترم یو ګل محترم رام بروز جاوا د افغانستان دی ایم الیک دی کارګو چې مالونه ست روي دا باندې سلام لو غریب پکړه کې واچي سلام لو غریب او یو بل محترم ویشن رام چوپرا چې دلته موجود دی بس نو موبایل دی پریک دی راجک دی شیو غړه کې دی بل ورواچې چې څوک خالی پاتې نشي تاسو نه پر خو یو یو ګل محترم ودار سنگ چې دې پر پلتۍ دې په غاړه کې واچي بابا جان ساتھ ہو جو واہ واہ ڈیر خوان دے بابرو او ماتا کے لاکھ دے رہا چی پروگرام ہم مانی ہونے دے ماتا چاہتا ایم باغ آرے تا چاک بلنا رہا چاہتا ہوں لازم ایب جائے پوزائے ہوں اوس اوس دے محترم آیات گرزی چا خواہ دے افغانستان دے پخوانی حکومت یا خکولی ترانہ آورو آوروس تا بیا سندری کو ولی چے آغا حکومت نا ہم یا خکولی ترانہ اے زمان وطن آدلالون و خزانے زمان خیر دندو حضر نو ز مسرت لرم بطول دی افغانستان دی هنرمندان و سلامون استاس و محترم حضور تولم دکو خدای دیو که چی جور رو کامیه با اسی که زبالا بیارم پدسی افغانان لگه تاسو بیا هم یارم بیا هم یارم بیا هم یارم بیا هم یارم کاش که زمانگ افغانان پنالی که همداسې ستاسو غوندې محبت لرلی دی افغانستان سره په افغانستان کې به هېڅ مشکل نه وای نن سبا زموږ په ګران افغانستان کې فقط د ډالرو په خاطر او د چوکۍ په خاطر مبارزه ده او تاسو نه چوکۍ غواړئ نه ډالر تنا وطن غواړئ ګران افغانستان غواړئ زنده باد زما د افغانستان هندوان او زه به یوه خبره وکړم د آیات ګرزي په خاطر د دې په خاطر چې د پروګرام خنډ جوړ نه شم په پخوا وختو کې به خلک د چوکۍ لپاره انتخابېدل وخت چوکۍ د خلکو لپاره انتخابېږي اوس آیات ګرزي تاسو ته خپلې سندرې وایي ای زما وطنه د لالونو خزانې زما زل کدن کے چھ میں مخسر تا پن کلی کپن کے من کنا مخ مچیا تو کر شیرا پیا و دشت میں گزر کے پل وطن کے دن کے چھ میں مخسر تا ایسا ماں وطنہ بنا دنوں خزانے زمان سایہ
واچوي مرګیا دمرا ماتلی کړه اوس حاجی شیخ عبد الملک ته وای زه د ټولو خوستي برادرای سره د ټولو پښتنو څخه ډیر مننه کوم زه په دغه نازم چې نن تاسو موږ ته د عزت را کړی دي اصلا پښتانه تاسو یاست تاسو په هندستان کې د هندستان په دغه غټ مملکت کې د پښتنو نور تاسو نه پوهیږئ واقعان عبد الملک دغه میلم پالنا انانات او کلتور ندیر کړي او دغه معلومات فاجه هندستان کې ایمون برادری هم دغه انانات ندیر کړي او په هندستانانو باندې په ونه لګيږي مونږ په هندستان په تلویزیون کې درې زره چینل لرو نه ګورو یوازې د افغانستان چینل نه ګورو یوازې د افغان موسیقي ته تابع یو کسل گی دل کدن میں پخل راشی تسوان زمال مباری زدا ویر بدی نکلام اے سنگیتا پم اگرانا وپتا نازیدو
نو راځي چک چکی ورته وکړو اوس کای تاسو خو خوي د دې ما پرمایش نه بلکې دوستانه پرمایش ده دې آیت کې دته خای او دې سندري خوښ درو چې د کشمیر او وطن یادګي او نو خدای خپل پیګی نو دوستان او شریف ملمنو چې یو یو دا دوا دوا دی دما او دی بارو او دی وادار او دی پنور ملګرو پر سل سل روپے چې نه کیږي دوی دې ډېر لره ځای څخه راغل دي تشویق کې یو څه په بجه باندې واچوي زه په دغه دې په تراس کې کم ضربه مو اچوم په ضربه مو اچوم خو بیا په ملګرو باندې برکت وي ما خو مخکې مو ویل چې پیغمبر په څلورو یانو خپل دی نو راځي چې تشویق کړو پیر محمد کوچای خپل آواز لري آیات ګرځای خو دې په خوان خپل آواز لري دې ګرځي ته هم خپل سرکلدار گوبند رام چوپڑا او سرکلدار ریمر سنگھ چوپڑا چې ګرځي دې پیسې په خاطر نه راغله تاسو ته خوشالي په خاطر راغله تاسو ته خوشاله اوسئ ګرځي ګرځي دا ټول ملاب سنگھ سورج سنگھ کیول سنگھ چلور سو روپے سرپدر دی چوکیدار موطن چھاتی پت چھاتی عزت چھاتی ابرو شرم ون دی بازی بازی پختنا ہو دا پختو شرم ون افغانستان مسلمان دی کہیں دوان دی قربانی دانا افغان پہ جنگ ہو کی رستن شوی ہمارا دی قربانی دانا میں شام مسلمان دی کہیں دوان دی قربانی دانا میں شام ہوئی ہوئی مسلمان دی کہیں دوان دی قربانی دانا
Thank you.